بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زمونږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک دی میټر رول د ټاپک شروع کولو نه مخکې چې کوم دی کوم سټوډنټس چې کوم دی چینل سبسکرایب کړی نه دا سبسکرایب باندې سره پاره وایي سبسکرایب مطلب دا نه دی چې موږ مطلب د پرپس څه شي دی سبسکرایب پرپس دا دی چې تاسو سبسکرایب کړئ دا چینل مخکې شي ګرو شي او مخکې نور خلکو ته مو رسي او هغوی ته چې کوم دی فایده وشي کلیر شو نو سبسکرایب مین پرپس صرف دغه وي ځکه چې څنګه موږ زیات تر زیاته سټوډنټانو ته فایده وشي نه به څنګه کېږي چې څونه موږ سره تاسو د خپل ریویوز ورکوئ نه چینل مخکې ځي دا به ریټ کېږي او مخکې به چې کوم دی نور سټوډنټانو ته رسي دا شان ستاسو په شان سټوډنټانو ته به څه کېږي څه فایده کېږي موږ مطلب هم دغه دی چې خلکو ته څه وشي فایده وشي کلیر شوه نو تاسو خپل سوچ هم دغه جوړ کړئ کلیر شوه دې سره چې کوم سټوډنټانو نه سبسکرایب کړي هغه سبسکرایب کړئ چینل ګورئ ټایم ټو ټایم خپل لیکچر ګورئ او آینه فایده اخلئ کلیر شوه ټاپک راځو ځو ټاپک موږ سره څه میټر رول میټر رول څه شي دی موږ سره میټر رول موږ سره چې کوم دی انسټرومنټ دی کلیر شوه موږ سره مختلف هغه کې راځي دا ورډ شوه پلاستیک او چې کوم دی سټیل کلیر شوه د درېیمه شکل کې موږ سره دا وي کلیر شوه او په دې کې موږ سره څه شي وي دا څه کې دوه پوینټونو منځ کې دا دوه پوینټونو منځ کې موږ څه کوو 2 پوینټ دا موږ سره شو 0.1 او دا شو 0.2 دا دوه پوینټونو منځ کې چې کومه لینث دی کلیر شوه کوم لینث چې موږ معیار کوو هغې لپاره موږ چې کوم دی څه میټر رول استعمالوو کلیر شوه نو میټر رول موږ سره څه شی دی موږ سره دا موږ سره خبره د وډ پلاستیک او د سټیل نه یو ابجیکټ جوړ وي کلیر شوه چې هغه موږ څه کوي د دوه پوینټونو منځ کې موږ سره څه کوي لینث معیار کوي کلیر شوه په دې موږ سره تقریبا په دې باندې چې کوم دی څه وي سمال ډیویژنس دا میجرمنټ په څه کوي په کوم یونټ کې کوي په ملي میټر کې دا وایي ساتي صحیح شو ملي میټر کې موږ سره د میجرمنټ دی ملي میټر او دوه پوینټ دې باندې موږ سره چې کوم دی تقریبا 1000 سمال ډیویژنس وي کلیر شوه 1000 سمال ډیویژنس او دا ملي میټر څه شي دی ملي میټر دا دوه پوینټونو منځ کې موږ سره چې کومه واړه پوینټونه وي کلیر شوه واړه پوینټونه وي آی تاسو وایو ملي میټر کلیر شوه نو موږ سره چې کوم دی باندې کولی شي ته 1000 سمال ډیویژن دی سمال ډیویژن مطلب چې یو سمال پارت چې کوم دی د موږ وایو ملي میټر واړه پوینټس دی کلیر شوه 1000 سمال ډیویژنز ور چې کوم دا میټر څه کولی شي میجرمنټ کولی شي کلیر ده خبره نو دا شان موږ څه شي او کوټیشن ټاپک په دې پس موږ ان شاء الله نیکسټ ټاپک چې کوم دی څه ور نیر کیلیپر شروع کوو صحیح ده this is موږ دا ور کوټیشن ټاپک وایند اپ شو نیکسټ ټاپک چې کوم دی کې ملاوي ور نیر کیلیپر